په قرار ډول سره من سره شي چې په دې کې نه به ځان نه لیدل کېږي او دلته به وینه بهېدنه دومره چټکه او یا هم سریع نه وي چې ناروغانو کې د ستونزې ډېرې شدیدې منځته راوړي. که چیرې دغه رګونه ډېر غټ وي نو د حالتونه به ډېر شدید وي او که چیرته دغه رګونه ډېر کوچني وي نو ښایي چې دغه حالت ډېر شدید نه وي. همدارنګه یو لړ هغه وینه بهېدنې دي چې په هغه کې به وینه بهېدنه د یو رقم لکه وینه بهېدنه په ډېر قراره توګه باندې لیدل کېږي چې هغه به په شیریو یا هغه نری نری رګونه چې په د بدن په سطحو کې په بېلابېلو برخو کې شتون لري نو د هغې له کبله به دا لکه یو څه چې ناو کوي نو په دې شکل باندې به وینه بهېدنه منځته راشي. چې دغه وینه بهېدنه د ډېره شدیده نه وي او یا هم دغه وینه بهېدنه ډېره چټکه نه وي او په قراره قراره سره منځته راځي. همدارنګه وینه بهېدنه کېدای شي چې د پوستکي د هډوکي او د ستوني خولې مقعدي همدارنګه د مخاطي غشا د بېلابېلو برخو څخه منځته راشي چې د هر یوې ډولونه به سره توپیر ولري او شدت به یې فرق وکاندي. نو کېدای شي چې وینه بهېدنه په بدن کې بېلابېلې ستونزې منځته راوړي. یو لړ هغه وینې بهېدنې دي چې په بدن کې په عادي ډول باندې منځته راځي. دغه وینه بهېدنې کېدای شي چې موږ نوم واخلو چې په زنانو کې یا په ښځینهوو کې دا ناروغي چې په هره میاشتو ته پیښیږي د څو ورځو لپاره دوام کوي دغه وینه بهېدنه په عادي ډول او دا دومره خطرناک نه وي خو ښایي نه ښایي دا یا خامخا ورته یو څه ستونزه پیدا کوي ځکه چې د دې لارې وینه ډېره زیات ضایع کېږي او چې د دې اعاده پکار ده او یا هم د دې هغه اړین توکي چې د وینې بیا رغون لپاره پکار دي باید واخیستل شي. چې په بېلابېلو ناروغیو کې هم کېدای شي چې د دغې وینې بهېدنې دوام زیات شي او یا هم د اوږدې مودې لپاره که چیرې دا دوام وکندي نو ناروغان به وینه لږې سره مخامخ شي یا به ورته کمخوني منځته راوړي چې دا پخپله کېدای شي چې په بدن کې غټې ستونزې منځته راوړي. همدارنګه هغه وینه بهېدنې چې په اوږدو او غټو هډوکو کې منځته راځي د هډوکو د ماتېدو د کبله دا هم ډېرې خطرناکه وي. لکه د ورانه د هډوکي په ماتېدو کې کېدای شي چې د بدن پنځمه برخه پورې وینه ضایع شي او هلته ډنډ شي. نو کله چې د بدن پنځمه برخه وینه ضایع کېږي نو دا کېدای شي چې ناروغانو ته یو ستونزمن حالت منځته راوړي چې په دې اړه باید چې ډیر دقت او چټکه اقدامات صورت ونیسي. همدارنګه یو لړ وینه بهېدنې کېدای شي چې د بدن یو لړ برخو ته چې هغه جوفونه دي په هغه کې راتوی شي چې د بېلابېلو عوامل له کبله دا کېدای شي چې منځته راشي. لکه که چیرته نوم واخیستل شي چې د بدن د ضرباتو د کبله کله چې ټټر یا د سینې برخه ضربه وخوري نو وینه به د پلاورا جوف یا د صدري جوف دغه تشې ته راتویه شي چې دا هم ډیره خطرناکه کېدای شي چې که چیرته د سره لاره د بهر د ضربې د کبله د صدر یو قسمت یا یو برخه بهر ته لاره ولري نو کېدای شي چې هوا هم دې سره دننه شي چې دا به د وینې بهېدنې د پروسې سره ډېره کومک وکاندي. همدارنګه کېدای شي چې وینه بهېدنه د بدن د ضرباتو له کبله او یا د ناروغیو د کبله دننه د ګیډې جوف ته یا د پریتوان جوف ته وردننه شي چې په دې حالتونو کې کېدای شي چې ډېر شدید حالتونه منځته راشي او د دې ناروغیو لامل وګرځي.
چې د ګېډې د جراحي عملیاتونو سبب ورته ترسره شي چې د هغې په واسطه باندې دا ترمیمیږي او یا هم دغه پروسه تداوي کیږي. همدارنګه کیدای شي چې د سر د ضرباتو د کبله وینه بهیدنه د سر په د دورا یا د هغه پردې څخه پورتنۍ برخه کې منځته راشي چې په دې لړ کې کیدای شي چې ډیر شدید عصبي او حتی مرګونی حالتونه منځته راوړي چې کیدای شي چې دغه د پردې څخه ښکته یا دورا څخه ښکته په دغه برخه کې هم وینه تویدنه منځته راشي چې دا د دې لامل کېدای شي ناروغان ته مرګونی یو حالت منځته راوړي. یو لړ وینه بهیدنې دي چې د دماغ یا د دماغي نسج په دننه کې منځته راځي چې دا حالتونه هم کېدای شي چې د دې لامل شي چې په ناروغانو کې دي ډیر مرګونی حالتونه منځته راوړي. د په دې هکله چې موږ څنګه وکړای شو چې د دې وینه بهیدنې دغه کلینیکي سیر یا کلینیکي تګلاره او یا هم کلینیکي نښې نښانو باندې ځان پوه کړو، د دې کبله چې که چېرته په د داخلي یا هغه ناروغۍ چې د جراحي پلوه د ارزښت ور نه دي او د جراحي د داخلي له نظره تداوي کیږي یا درملنې کیږي، نو په دې لړ کې کیدای شي چې په بدن کې د پیژندلو دپاره یو لړ شنې شنې خاپې او یا هم شنې شنې ټاپې په د بدن د پوستکو په برخه کې منځته راځي چې دا یوه هغه علامه ده چې کیدای شي چې د بدن د بیلابیلو برخې وینه بهیدنې د یو لامل په هکله باندې تصور بوزي چې په دې هکله باید چې هغه اړوند کتنې ترسره شي چې په دې هکله باید چې پاملرنه وشي. همدارنګه په ډیرو ناروغیو کې کیدای شي چې د پوستکي په برخه کې شنې خاپې منځته راشي چې دا همدار د وینې د بیلابیلو ناروغیو د کبله وي چې دغه خاپې به د لکه د وینې د سرطانونو د وینې د فکتورونو د لګوالي له امله او همدارنګه یو لړ هغه ناروغۍ دي چې په هغې کې لکه هنوکشن لاین پورپوراګانې دي چې د هغې په واسطه باندې کیدای شي دا درمند نه شي. یوه اړیکه لرو، دې ته به ځواب ورکړو. مهرباني وکړه، څوک کې د کوم ځای نه؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام، ستړی مه شئ. لالی له کوم ځای څخه؟ څوک؟ دوبی نه؟ الان څه خبرې کوي؟ مهرباني، نوم دې څه دی؟ څوک؟ قیام الدین؟ نظام الدین؟ ښه، مهرباني. ګردی کې ډبرې دي؟ ښه، دا ډبرې اوس بیا ډبرې پیدا دي که نه؟ مخکې د ډبرې وې، اوس چې عملیات دې وکړ بیا وروسته د هغې نه تا ویل چې اوبه نیولې دي. دا ډبرو ځای اوبه کوي؟ چیرته دې عملیات کړی؟ چیرته دې عملیات کړی؟ هلته دې؟ ښه، هغه ډاکټران درته څه ویلي؟ ښه، څو ورځې کېږي دا عملیات دي؟ ښه، څو ورځې کېږي؟
دو هفته خواه توم را در برا غطه و که وڑا و وڑا و را بره چو دانی وی بایده ها چو دانی تیگی وی خواه اوس درمل نه در کوي که نه وایي چې زه رخصت کړی یې ښه ښه سمه ده مهربانۍ تاسو به یو څه معلومات درکړو د ډبرو په هکله دیور مهربانۍ شه تاسو خپل دغه قطع کړئ دا ورور چې د ډبرې لري په پښتورګو کې ډبره درلودله او عملیات ورته ترسره شوی دی د پښتورګو د ډبرو بېلابېل لاملونه دي چې په تیرو خپرونو کې مونږ ګرچې په دې کې معلومات ورکړی دی خو بیا هم دې ورور ته وایو چې ډبرې د بېلابېلو عواملو له کبله کېدای شي چې پیدا شي ډبرې د هغه موادو د خوراک څخه چې بدن کې هغه زیرمه کیږي لکه هغه کلسیمي مواد دي نو په دې د دې هغه مواد چې دا کلسیمي مواد ډېر لري نو که چېرته وخوړل شي کېدای شي په بدن کې ډبرې منځته راشي همدارنګه د پښتورګو د یو برخې د تخریب له کبله هم کېدای شي چې دغه ډبرې منځته راشي او کېدای شي چې دغلته میکروب په پښتورګو کې به ډېرې اوږدمهالې مودې دپاره شتون لري د دې لامل شي چې ډبرې منځته راشي همدارنګه د بدن د هورموني سیستم د کبله هم کېدای شي چې لکه د پاراتایراید هورمون کله چې په بدن کې زیات افراز شي نو په دې کې به کلسیم بدن کې ساوه کې د بدن په وینه کې زیاتوالی عمومي او دا به دې لامل شي چې په پښتورګو کې یو زمینه مسایده شي چې کلسیمي تیږې دي منځته راوړي همدارنګه یو لړ هغه تیږې دي چې د رادیولوژي او یا هم د فلمونو په واسطه باندې تشخیص کیږي او یا هم هغه تیږې شته شتون لري چې هغه په د رادیولوژي معایناتو کې نه کیږي لکه په فلمونو په هغه عکسونو کې نه تشخیص کیږي د دې دپاره ډېره ښه وسیله د پیژندنې دپاره هغه د الټراساونډ یا تلویزیوني معاینات دي چې په لومړي سر کې دغه ترسره کیږي هم ارزانه دي او هم لږ ضرر لري همدارنګه وروسته د دې نه د تشخیص دپاره یې کیدای شي چې د سی ټي سکان نه هم استفاده وشي چې د هغې په واسطه باندې هم ښه تشخیص کیږي یا پیژندل کیږي نو هغه تیږې چې ډېر کوچنی قطر لري او یا هم لږې دي او یا هم هغه پښتورګي چې هغه په کراتو سره تیږې یا ډبرې جوړوي نو لازمي نه ده چې د دې ناروغانو لپاره د جراحي درملنه د عملیاتي درملنه ترسره شي کیدای شي چې دغه تیږې